نن خو موږ په خوله باندې کلمه وایو خو لیکن د کلمې چې کوم حق دی هغه مې په زړه سره نه دی منلی د کلمې چې در کلمې لاندې چې کوم ژوند دی هغه ژوند موږ تاسې نه دی تیر کړی مولا علي قاري رحمت الله علیه فرمایي چې یو وخت کې د قرات مقابله شروع سوله هندوان په قرات د قرآن په قرات کې هغه په پوزیشن باندې رالو اول نمبر رالو هندوان د قرآن تلاوت کول خالی په خوله باندې د کلمې اظهار کول دا الله ته نه دی محبوب الله ته نه دی خوښ دا الله ته منظور نه دی الله فرمایي چې والعصر ان الانسان لفی خسر الله قسم خوري چې ټول انسانان هغه هلاکت ته روان دي ټول انسانان هغه په خسارې ته روان دي هغه هلاک دي خو منګر هغه انسانان هغه د هلاکت څخه بچاو دي چې کوم چا ایمان راوړي وعمل الصالحات او نیک عمل وسره وکړي یعنی ایمان او نیک عمل دغه یو شی چې الله ته خوښ دی نو زموږ ستاسې ایمان هغه تر هغه وخته پورې کامل نه دی دا کلمه ویل هغه تر هغه وخته پورې فایده انسان ته نه کوي چې تر څو پورې د عمل نه یې ورسره کړي د کلمې سره عمل لازم دی نو که چیرې غواړئ چې الله دې جنت ته داخل کړي دې دپاره نیک اعمال وکړه نیک اعمال څه دي د الله تعالی احکامات په خپل ژوند کې جاری کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات باندې عمل کول د قرآن تر احکامات لاندې ژوند کول دا نیک عمل کوم شي چې الله موږ راګرځولي او منع کړي هغه شی نه کول د کوم شي باره کې چې حکم کړی دی هغه شی کول